بسم الله الرحمن الرحيم. نو تامسن چې دی دی نتیجې ته ورسېدو چې کیتود ریز چې دی کیتود ریز دا موږ سره منفی چارج لرونکی ذری دی. کیتود ریز موږ سره څه دی؟ منفی چارج لرونکی ذرو دی. نو کیتود وړانګې چې دی یا کیتود شواګانې چې دی وړانګې دا منفی چارج لرونکی ذری دی. دا موږ ته څنګه معلومه شوې؟ یعنې دوی لومړی شی دی چې دا کیتود شواګانې د مکنیتیسي ساحې څخه تیرې کړې. او کله چې دوی مکنیتیسي ساحې څخه دا کیتود شواګانې تیرې کړې نو دې کیتود شواګانې خط مستقیم باندې تللې. مخکې کیتود شواګانې څنګه تللې؟ خط مستقیم باندې تللې. کله چې دوی کیتود شواګانې د مکنیتیسي ساحې څخه تیرې کړې کیتود شواګانې مکنیتیسي ساحه کې تاو شوې. نو کله چې یو شی مکنیتیسي ساحه کې خپل جهت څخه انحراف وکړي خط مستقیم څخه واوړي نو موږ یو دا چارج لرونکی ذرې دي. دا موږ سره څه دي؟ چارج لرونکی ذرې دي. دلته چې کوم موږ شی ویلو صحیح ده چې دا موږ سره څه دي؟ چارج لرونکی ذرې دي. نو دا چارج لرونکی ذرې چې کوم موږ سره دي چارج لرونکی ذرې یعنی اول دوی مقناطیسی ساحه ولګوله او مقناطیسی ساحه کې موږ سره دا چارج لرونکی ذرې چې دي دوی خپل جهت بدل کړو. نو دې نه موږ ته دا معلومه شوه چې دا موږ سره چارج لرونکی ذرې. هغې نه بعد بیا موږ برقي ساحه ولګوله. اول هم کوم ولګوله؟ برقي ساحه. برقي ساحه اول مقناطیسی ساحه وه. مقناطیسی ساحه نه موږ ته معلومه شوه چې دا چارج لرونکی ذرې دي. مقناطیسی ساحه څخه اول موږ مقناطیسي ساحه ولګوله په چارج لرونکو شعاعو په لار کې. نو هغه مقناطیسي ساحه په تیرې په لګولو سره په واردولو سره موږ سره دغه کیتود شواګانو خپل مسیر چې دی خط مستقیم لار هغه بدله کړه او دا په مقناطیسي ساحې کې موږ سره تاو شوې. نو دې نه موږ سره دا معلومه شوه چې دا موږ سره چارج لرونکي ذرې چارج لرونکي صحیح ده. بیا موږ څه وکړو چې بیا موږ دغه برقي ساحه موږ ولګوله. مثلا موږ مثبت او منفي پلیټونه ولګول. څه مو لګاو؟ مثبت او منفي. دا زموږ مثبت پلیټ شو بل زموږ منفي پلیټ شو. دا زموږ مثبت پلیټ شو دا منفي. نو دغه کیتود شواګانې مثبت پلیټ ته تاوېدنې. دې نه دا معلومه شوه چې کیتود شواګانې موږ سره کمی چارج لري منفي چارج لرونکي ذرې دي. تامسن یو خو دا معلومه کړه چې چارج لرونکي دي او بیا دا معلومه کړه چې دا منفي چارج لرونکي ذرې دي. وروسته بیا گولډسټاین په نوم باندې یو ساینسدانو هغه دغې کیتود شواګانو ته نوم ورکړو. کیتود شواګانو نه نوم ورکړو شوالې نوم ورکړو چې دا اصل کې څه دي؟ دا الکترون دي. دا موږ سره څه دي؟ دا الکترون دي. الکترون د الکتریک نه وتی دي. الکتریک الکتریک شنو دي؟ الکتریک. او الکتریک هغه ضرورت ویل کیږي چې دا غوی د حرکت په نتیجه کې برېښنا جریان منځ ته راځي. نو کیتود شواګانې چې دي دا گولډسټاین چې دی گولډسټاین گولډسټاین د الکترون نوم ورک او الکترون د الکتریک نه هغه ضرورت ویل کیږي چې هغې په نتیجه کې د هغوی حرکت په نتیجه کې چې کله دا دغه ذرې حرکت وکړي دې په نتیجه کې برېښنا منځ ته راځي. دې وجنه دې کیتود شواګانو ته نوم ورکړو الکترون. بیا موږ سره کړنه ده او کړنه کې دا وایي چې
هغه وړانګې چې د کیتود څخه د تامسن ته ځي د تخلیط په تیوب کې ځي کومې لور ته کږي، صحیح ده؟ نو کیتود څخه چې کله دا ځي تخلیطوب کې، نو دا لومړی خط مستقیم باندې ځي، صحیح ده؟ انور خواته ځي خط مستقیم باندې. او کله چې موږ دې ته مقناطیسي ساحه ولګوله نو دی تاو شوي، او د هغې تاوېدل موږ په رایټ هینډ رول خلاص اصول باندې کولی شو چې دا معلوم کړو. رایټ هیډ رایټ هینډ رول باندې موږ کولی شو چې دا موږ معلوم کړو چې دا به کوم خواته تاوېږي. کیتود شعاګانې منفي چارج لري، څه لري؟ منفي چارج لري، صحیح ده؟ یعنی موږ که انټر د بورډ واخلو که نه، که دا زموږ برقي ساحه نارت، یعنی نارت ما سره پاسي او ساوت د کاغذ هغې خواته وي، صحیح ده؟ ساوت داسي، نو دا انټر د بورډ وي، برقي ساحه ما سره د کاغذ په دننه طرف باندې تني پاس نه اسمان نظم کی پلوتا کدا سی مونږ واخلو درنه طرف باندې تني، نو کدا مونږ واخلو، صحیح ده؟ او دې کې مونږ یو زرا ای واچو، صحیح ده؟ مونږ یو زرا ای واچو او د دې جهت د په دې جهت کې ما سره یعنی اومودنی، صحیح ده؟ مونږ سره اومودنی، نو د دې دا قوه مونږ سره اپ ورډي، د باندې به پاس قوه واردېږي، صحیح ده؟ رایټ هینډ رول باندې کولی شو موږ د دې جهت پیدا کړو، نو ما سره د ده میګنیټک فیلډ دننه انټو د بورډ دی، دننه کاغذ خوا کې دی، او دغه دواړه عمودن دي، درې واڼه به یو بل د څه راځي عمود راځي، نو داسې داسې، صحیح ده؟ دا به ټول ما سره څه راځي عمود به موږ سره راځي. نو رایټ هینډ رول موږ جهت معلومه نشو کوم خواته. ها کیتود وړانګې څه ډول چارج لرونکي دي؟ نو برقي ساحې څخه موږ مثبت او منفي پلیټو لګولو څخه موږ ته پته ولګېده چې دا منفي چارج لري، صحیح ده؟ بل ولې چارج لرونکي کشف شوي ذرې تاسو د ځینې تخلیطو په تمسنګ ایکسپریمنټ کړو؟ دا مثلا دریم سوال جواب دا دی چې څنګه موږ استفاده وکړه. نو همدا کار چې دی ایف ڈبلیو ایسٹن په نوم باندې که موږ واخلو، دا د ایف ڈبلیو ایسٹن چې دی دا یو سائنسدان دی، هغه ماس سپیکٹروګراف چې دی هم دې په اساس باندې جوړ کړو، ماس سپیکٹروګراف ایف ڈبلیو ایسٹن د دې ماس سپیکٹروګراف په واسطه یا ماس سپیکٹرومیټر په واسطه موږ ای ایم ریشو معلومو، څه معلومو؟ ای ایم ریشو موږ معلومولی شو د زرو چارج دار زرو چې هغه چارج څومره دی، هغې باندې کتله څومره ده. همدارنګه موږ ایزوتوپ چې دی دا موږ کولی شو دې باندې موږ معلوم کړو. نو د دې زر د دې دغه چې کوم دی موږ سره دغه اله چې ده دا ته موږ ایف ڈبلیو ایسٹن دا سائنسدان دی ماس سپیکٹروګراف دی ته موږ یو ماس سپیکٹروګراف سپیکٹروګراف موږ دیته یو دې کې څه چې دا موږ سره آیونایزیشن چیمبر دی، دا آیونایزیشن چیمبر دی، یعنې دا موږ سره آیونایزیشن صورت نیسي او ډېر زیات دا موږ سره مثبت او منفي پلیټونه یو زیات ولتاژ موږ واردو، او ایس ون او ایس ټو موږ سره سلټونه دا هم پلیټونه دي موږ سره، صحیح ده؟ مثبت او منفي پلیټ دی. دلته موږ سره آیونایزیشن چیمبر کې موږ سره آیونونه تولید شو، کله چې دا آیونونه تولید شو، صحیح ده؟ او دا مقناطیسي ساحه دغه ټکې ټکې چې موږ لګولی دی دا موږ سره مقناطیسي ساحه ده، خو دا مقناطیسي ساحه آوټ آف د بورډ ده، یعنې دا موږ سره دا وړانګې زموږ په خوا باندې را روانې دي، صحیح ده؟ مخکې چې هغه نښه موږ ایستله هغه کې به وړانګې دننه تللې کاغذ خواته، او دلته موږ سره د کاغذ نه بار را روانې ده، ور آوټ آف د پیپر کاغذ څخه بار موږ سره مقناطیسي ساحه ده. کله چې موږ او دا سیلوان میټ او دا فوټوګرافک پلیټ دی، فوټوګراف دې باندې چې کله دا شوا دا چارج دار ذرې لاړ شي او کله مقناطیسي ساحه داخلې شي،
نو دا مونږ سره یو دایره جوړي شې جوړي مونږ سره دایره جوړي او دا په دې فوتوګرافیک پلیټ باندې شي کیږي ورځيږي فوتوګرافیک پلیټ باندې شي کیږي ورځيږي کوم چې سپکی زری نو هغه مونږ سره دیږي دځې نو کې راغورځيږي کوم چې درنی هغه دای یعنی کوم چې سپکی زری په غټه دایره جوړي کوم چې درنی زری داغه دایره چې مونږ سره شي هغه کوچ نه نو کله چې مونږ د دې د حرکی انرژي چې دا کله چې مونږ دته دغه پلیټ مونږ ورکو دغه اس 1 او اس 2 سیلټونه چې مونږ لګولي پلیټونه مونږ لګولي دا یو مثبت پلیټ ته منفی پلیټ دین دې کې مونږ د دې شی کو سرعت ولا زیاتو دغه چارج دارو زرو لمون شی کو سرعت زیاتو نو کله چې چارج دارو زرو لمون ضرورت زیات کو نو دا مونږ سره مثال کیږي د دې د حرکی انرژي چې دا مونږ سره مثال کیږي ان کینیټک انرژي د دې ما سره مثال کیږي د الکتریکل انرژي سره یا ورک ډن سره کار کولو سره دا مثال کیږي د چارج باندې مونږ سره کار کوو نو مونږ سره حرکی انرژي چې دا هغه انرژي چې د حرکت د وجنه په جسم کې مونږ سره دغه حرکی انرژي دا مونږ سره مثال کیږي یو پر دوه ایم وی سکوئر ایم باندې کتله ده د چارج چارج دارو زرو او وی د دوی سرعت دی دا مونږ سره مثالوي به شي دوی باندې مونږ سومره کار وکړو ګوره پوټینشیل مونږ سره څه دی پوټینشیل مونږ سره مثال کیږي سومره کار مونږ دوی باندې کړی دی صحیح ده ډبلیو او چارج نو ډبلیو مونږ سره انرژي شوه دا انرژي شوه او کیو مونږ سره الکترون دی یعنې دوی باندې چارج سومره دی نو دا به مونږ سره مثالوي شي د وی ای سره دا زموږ اوله معادله شوه یعنی درېمه پوښتنه زموږ دا ده چې په کوم اساس باندې مونږ دا شیان جلا کوو نو یو مونږ سره دا شو کله چې مونږ سره دغه دا خو مونږ حرکت ورته ورکړو الکترانو ته په دې سیلټس کې چې کوم دی دې سیلټ کې مونږ دلته حرکت ورکړو او دغه حرکي انرژي به د دې د الکتریکل انرژي چې کوم ده برقی انرژي سره دا مونږ سره شي دلته مونږ سره وي کله چې دوی دغه ته ورغورځېدل دا وروسته لومړی معادله چې مونږ سره دیسې پورې ده یعنې حرکي انرژي د دوی دا به مثالوي مونږ سره د دوی د برقی انرژي سره دلته چې کله مونږ سره دا الکترون راغلل دا الکترون یا د چارجدار ذرې دا مونږ سره په دایره کې تاوېدل د دوی شروع کړل دایره کې مونږ سره څه کړل یو دایره مونږ سره جوړه کړل دغه دایره چې مونږ سره ده دا مونږ سره دوه قسمه قوې په ده باندې دي په دغې چارجدار ذرو باندې یو دوی باندې مقناطیسي قوه ده چې اف ایم دا مونږ سره مثال کیږي مخکې چې مونږ یو فارمول ویلیو چې کیو وی بی سره او دلته مونږ اخلو دا چارجدار چې دی مونږ سره چارج دا لري دا ای مونږ نیسو وی باندې هماغه سرعت نیسو او بی مونږ سره مقناطیسي ساحه ده دا یو قوه ده او همدلته یو بله قوه مونږ سره ده په همدې ځای کې چې هغه مونږ سره ده اف مونږ سره مثال کیږي ایم وی سکوئر تقسیم پر آر یو مونږ سره د مقناطیسي ساحې قوه شوه او بل مونږ سره سینټریفیټل قوه شوه بل مونږ سره څه شوه سینټریفیټل فورس شو او دا سینټریفیټل فورس دا دواړه یو بل سره شي دا مونږ سره مثال دی نو بله معادله زموږ به دا شي چې ای وی بی دا مونږ سره مثال شي ایم وی سکوئر پر آر ایم وی مربع پر آر دا مونږ سره شو نو دینا چې دی مونږه دا وی سکوئر به وی چې دا به د وی مربع سره ختم شي نو ما سره به راشي بی ای دا مونږ سره مساوي شي د ایم وی آر سره ایم وی آر سره مونږ سره مساوي شي ها نو مونږ سره
BE دا مونږ سره مثال شو MVR او R به مونږ سره مثال شي R به مونږ سره مثال شي MV تقسیم پر BE نو مونږ سره آر مثال کېږي ایم وی بی ای او دا وی مونږ سره ویلاسیټي ده وی مونږ سره څه شی ده وی مونږ سره ویلاسیټي ده نو دې نه مونږه وی قیمت راایستی شو چې وی قیمت مونږ سره څه راتلی شي نو مونږ سره لومړی معادلې نه دا معلومه ده چې یو پر دوه ایم وی سکویر دا لومړی معادلې نه مونږ سره دا وی ای دا نو دا وی چې دا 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 غټه وی دا مونږ سره پوتانشیل دی صحیح ده نو یا کومه بیټری چې کوم ولتاژ دی د هغې سره مساوي ده نو مونږ سره به وی سکویر دا مونږ سره مساوي شي وی ای دوه وی ای تقسیم پر ایم خو زما خو وی پکار ده نو ما سره به راشي دوه وی ای ایم صحیح ده دا وی چې دا وړه وی د سرعت دپاره ده دې دپاره به زه صفر ولیکم د پوټینشیل دپاره وی صحیح شو نو مونږ سره دا د دې قیمت شو اوس همدا قیمت چې کوم دی صحیح ده دا قیمت زه دلته وزه کوم په دې کې سرعت دپاره آر به مونږ سره مساوي شي ایم بی ای بی ای او وی چې دی دا مونږ سره مساوي دی دوه وی ای تقسیم پر دوه وی ای تقسیم پر ایم خو جزر لاندې دی شي لاندې دی جزر لاندې دی نو زه څه کوم چې زه مربع اخلم صحیح ده چونکې دواړو کې ایم ایم دی نو زه مربع اخلم د دې دواړو طرف ته زه مربع نیسم نو ما سره به راشي آر مربع نو دلته که زه مربع ونیسم نو ما سره به راشي آر مربع ایم مربع بی مربع ای مربع او دا بل به دغه نه خلاص شي د جزر نه دلته چې کوم شیان د ختمېدو هغه به مونږ یو بل سره ختم کړو مثلا دا مربع به د ایم سره ختم شي او دا ای چې دا زما دا به د ای سکویر سره ختم شي نو ما سره به آر مربع دا مونږ سره مساوي شي دوه وی ایم دوه وی ایم تقسیم بی مربع او ای او که بیا زه بیرته دغه واخلم د دې جزر واخلم دواړو خواو باندې وبخې زه سکوئر روټ واخلم دلته سکوئر روټ واخلم دلته سکوئر روټ نو آر چې دی جزر مربع دا آر به ما سره مساوي شي دوه وی ایم بی مربع ای دغه وی صفر چې دی وی صفر دا پوتانشیل دی چې ما پوتانشیل مونږ وارد کړی دی په ماس سپیکټروګراف کې نو آر دوه وی ایم بی سکویر ای دا د جزر لاندې مونږ سره راغی نو دې نه مونږه هغه شعا چې ده آر قیمت چې دی دا مونږ معلومولی شو چې کومه شعا به دې مونږ سره
یعنی د دایری شوا صحیح ده د دایری شوا مون کولای شي دا مون معلوم کو یا دغه فاصله د سیټ از دو د از ټو ترمنس کوم فاصله ده دی زینا او کوم ځکه چې ما سره که دا د دې مونږ نیمای واخلو دا فاصله دا مونږ سره د آر سره مساوي دا مونږ سره څه سره مساوي دا به د آر سره مساوي نو آر قیمت مونږ سره دا راووتو نو که مونږ دغه واخلو آر مربع آر مربع مونږ سره مساوي شوه دوه وی ایم تقسیم پر بی سکیر ای او دینا من ای ایم ریشو راو باسو صحیح ده نو ما سره با ای پر ایم دا با من سره میساوی شی دا ایم دی خواتا وارا والا ایم هم دی خواتا راوڑو آر با دی خواتا راشی نو ما سره برا شی دوا دوا وی سپر تقسیم بی مربع آر مربع دینا من ای ایم ریشو راستے شو اس کا من سر دا الیکٹرانو چارج معلومی چیز مای سمہ چارج دیں صحیح دا یو ذریع مای سمہ چارج من سر راغ لے دیں نو که چارج ما تا معلومی نو دینا جو قتل دا یو جسم راستے شما نو ما سر براشی دوا بخی ما سره براشي کدا ز د امادله چور ز سره شپا کما نو ایم پر ای دا مون سره مساوي شي بی مربع ار مربع 2 وی 0 او دینه کز ایم قتل را ایم تر وبان سم نو ایم به ما سره مساوي شي ایم به ما سره مساوي شي بی ار 2 وی 0 دینه ز کولیشن چیز د کتله چې ده دا ز معلومه کوم په ما سپیکټروميټر کې دا ما سره کتله خنج د جسم کتله بد شي بی ما ته میګنیټک فلکس معلوم دی مکنیتیس ساحه ما ته معلومه چې ما سره مکنیتیس ساحه ما لګولی آر چې ده د سیل ټو یو نواخلا تر د فوټوګراف پلیټ باندې سپاٹ لګولو کو دی نیمه ځواخلم دی آر ما ته اندازه معلومیږي ای ما ته معلوم دی چې الیکټرانو مې چار څومره دی یا دو چارج دے درے چارج دے ناغی مطابق ہم داریں گے پوتینشیل ما تمالی نے چمسمر پوتینشیل ما موارد کڑے دے نو دے نظر دا دا زرو کتلت چیک کولے شما زو معلوم اولے شما ہم دغه پرنسپل دا تھامسن دغه پرنسپل چ دے بے منگ سر چا استعمال کرل دا منگ سر استعمال کرل ایسٹن او ایسٹن منگ تا ای ایم ریشو پاساس باندی صحیح دا یا ایم ای ریشو پاساس باندی منگ تیر چے خودو منگ سر اینون چ دے دا جلا کړل عینونه موږ په ایم ای ایم ریشو باندې کولی شو جلا کړو همدارنګه موږ ایسوټوپونه کولی شو او په کمپاؤنډ مالیکولونو فارمولونه چې مالیکولر فارمولہ چې موږ معلومو موږ یې معلومو په همدې په اساس باندې صحیح ده نو موږ ته مګنیټیک ساحه هم معلومه وي همدارنګه موږ ته شعاع معلومه وي چارج موږ ته معلومه وي پوټینشیل هم معلومه وي نو آر چې دا بدلی بیم ای وی پوٹینشیل لاتون ماری آر مختلف ہے صرف آر قیمتوں نے تو زکاوا چک دو دائرہ سمرا دا دا کم چار زارہ زارہ چی مونگ سارا تاوی گی دو شوا چی دا سمرا دا دی قیمت و زکاوا تا تا با دا ایم چی معلومی گی کتل چی دا دا بتا تا معلومی گی دا دو دا جے جے تامسن چکم ایکسپیرمنٹ کری وا پاگئی پاس آس پاندی مونگ سارا ماس سپیکٹرومیٹر یو علا دا ماس سپیکٹرومیٹر او دی ما سپیکٹرومیٹر په اساس باندې ما علی باندې منګا د اینونو چارجونه معلومو د مرکباتو مالیکولی فارمولې چې دا منګا معلومو